إنا أنزلناه في ليلة مباركة يقينا من نازل کړی دا قرآن په شپه د برکتونو والو کې چې هغه د لیلة القدر شپه ده او دا ورځې مقروانې دي. إنا كنا منذرين يقينا منغا يره ورکوونکي یو فيها يفرق كل أمر حكيم په دې شپه کې فیصله کیږي د هر کار حکمت والا. امرا من عندنا فحكم کولو سره زمونږ د طرفنا. د لیلة القدر په شپه کې تقدیر لیکل کیږي او دا فائدې ده کې تقدیر په یو څو قسمه ده. یو هغه تقدیر دی چې الله د ټولې دنیا او مخلوق دپاره لیکلی د ځمکې او د اسمان د پیدایش نه 50,000 کاله مخکې یو هغه تقدیر دی. بل تقدیر دی تقدیر عمري، د انسان چې څومره عمر د هغې اندازې مطابق تقدیر هغه الله لیکلی دی کله چې ماشوم د مور په خېټه کې. حدیث به تاسو ته معلوم وي چې څلور خبرې ولیکلی شي. نو دریم تقدیر دی تقدیر سنوي، د پوره کال تقدیر ولیکلی د کال کې به څه کېږي. نو دا د لیلة القدر په شپه کې لیکلی کېږي. دا ولې ډېر اهمیت میلاو شوی دی د قدر د شپې ته او تقدیرونه پکې لیکلی کېږي او قدر ورته ولې وایي لیلة القدر تقدیر نه اخیستی شوی اندازه پکې لیکي. نو چې ته پکې ښه عبادات وکړې او الله په تا رحم وکړي او یو کال پورې ستا تقدیر لیکلی کېږي او رحمتونه او برکتونه ستا دپاره ولیکي. نو بل تقدیر دی یومي، روزمره، كل يوم هو في شأن. هر ورځ الله یو کار کوي دی، څه نه څه د یو بنده دپاره کوي. غریب کوي، مالداره کوي، مړ کوي، نوی ژوند وله ورکوي، بیماری یې جوړوي. نو دا تقدیر شو. نو څو قسمه شو تقدیرونه؟ څلور قسمه شو. یو هغه ازلي چې پخوا لیکلی شوی، نو دویم عمري او دریم سنوي او څلورم یومي. دلته کوم یو دی؟ دلته سنوي دی. إنا كنا مرسلين يقينا يوم